کې او د جنۍ پلار ویل عباس دې پسې خپله راشي لاس نه دې ونیسي او ځان سره روانه دي کې عباس هغه بوټی وچ شو درنه تا چې ویل څه کالي انګور کوي او ژوند دې ټول زما په نامه ولیکه لرې که تنها رانه عباس مې کا ریباره ورشه یار ته ووایه جانان ویل چې تنخایي ختمه کو نو په ځان عباس نړۍ د پرمختګ په لور روانه عباسه حیران یم چې دوی څنګه ناخبره ګرځېدل عباسه یا سپوږمۍ د څوارلسمې خواله راغله عباسه یا خو ستوری د اسمان ورسره راغی عباسه ستا لاسونه نه وو زه خوب زنګولم په ښه دې خپله کت کړله سنګل دې ورنه جوړ کړ زموږ د خټو جوړه شوې کوټه عباسه دې له په تاوان شور دی او دومره خوږی چې مې خولې درله اوبه وکړلې مړې او کب فراله راکړه د مڼې لوري په ژوندوني که راځي عباسه راشه بیا مې مه ژاړه د قبر په خاځي او د ځمکې نه هر څوک څه مخ په بره ګرځېدل یوازې پښتانه و بې هنره ګرځېدل هغوی چې نن د سیالو سره سیال دي ته خبرې هغوی به څو ورځې په نهره ګرځېدل په خپله یې ځانونه د ګیدړ خوراک ته جوړ کړل مرغان چې په ځنګل کې بې وزره ګرځېدل په خپله یې ځانونه د ګیدړ خوراک ته جوړ کړل مرغان چې په ځنګل کې بې وزره ګرځېدل یو ورور دلته د بل ورور وینو څکلو ته تیار و نو خود به دغه خلک در په دره ګرځېدل نړۍ د پرمختګ په لور روانه وه عباسه حیران یم چې دوی څنګه ناخبره ګرځېدل دغه څو شعرونه دي چې د ورېځو سوال مې کړی و باران ورسره راغی او ریبار مې ورلېږلی و جانان ورسره راغی د ورېځو سوال مې کړی و باران ورسره راغی ریبار مې ورلېږلی و جانان ورسره راغی او جنت جنت موسم و د سهر نه پوهېدمه لونګ لونګ خوشبو و ګلستان ورسره راغی او د کلي ماشومانو یو دم چغې کړې ویلې خوبونه دې رښتیا شو په ایمان ورسره راغی او درمان صاحب لمده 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 و د یخنۍ نه رپېدله راغاړې ورته ما باندې لړزان ورسره راغی لمده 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 و د یخنۍ نه رپېدله راغاړې ورته ما باندې لړزان ورسره راغی عباسه یا سپوږمۍ د څوارلسمې خواله راغله عباسه یا خو ستوری د اسمان ورسره راغی خبرې دې راټولې کړې غزل دې ورنه جوړ کړو درمان صاحب خبرې دې راټولې کړې غزل دې ورنه جوړ کړو ما ومنل یاره څه په چل دې ورنه جوړ کړو او خواږه خواږه لفظونه دې په نوي خیال کې راوړو کمال دې وکړو څومره ول په ول دې ورنه جوړ کړو خواږه خواږه لفظونه دې په نوي خیال کې راوړو کمال دې وکړو څومره ول په ول دې ورنه جوړ کړو او ما ټوله ورځ ویښتو کې ګومن ښکته پورته وړله تا صرف ګوتې ورډولې وربل دې ورنه جوړ کړو ما ټوله ورځ ویښتو کې ګومن ښکته پورته وړله تا صرف ګوتې وربللې اوربل دې ورنه جوړ کړو د زړه په غلا مې څو ځلې خپل زړه له سزا ورکړه خو بیا دې هم مجبوره کړو غل دې ورنه جوړ کړو د زړه په غلا مې څو ځلې خپل زړه له سزا ورکړه خو بیا دې هم مجبوره کړو غل دې ورنه جوړ کړو زموږ د ژوند هغه تصویر چې نه پوره کېدلو هنر ته مې ستا پام دی مکمل دې ورنه جوړ کړو زموږ د ژوند هغه تصویر چې نه پوره کېدلو هنر ته مې ستا پام دی مکمل دې ورنه جوړ کړو عباسه ستا لاسونه نه وو زه خوب زنګولم په ښه دې خپله کت کړله سنګل دې ورنه جوړ کړو چې د ګلۍ که د باران شور دی کوټه کې ناست یم خوران شور دی بهر وتی نشم ساړه مې کېږي خدای خبر کوم ځای کې روان شور دی هلته به هر باد باران غوسه دي دلته زما او د جانان شور دی هلته به هر باد او باران غوسه دي دلته زما او د جانان شور دی یریږه مه نه دنیا نه ورانېږي ستا په غوږونو کې قربان شور دی په درینڅه کې برېښنا پړک پړک کوي تندر غورځېږي د اسمان شور دی زموږ د خټو جوړه شوې کوټه عباسه دې له په تاوان شور دی چې مور ورته وایي هر وخت مخوره دا چڼې لوري ګینې د دې ځای نه دې ولم په پڼې لوري او دومره خوږی چې مې خولې درله اوبه وکړلې مړې او کب خوراله راکړه د مڼې لوري دومره خوږی چې مې خولې درله اوبه وکړلې مړې او کب خوراله راکړه د مڼې لوري او زه درله ویمه چې را جوخته شی او غاړه راکړه او تا راله جام لاس کې نیولی د کڼې لوري او دنیا که سل وارې ورانېږي مړه ورانه دي کې زما د زړه دنیا دې نه ورانې ودانه دي کې او موږ د اسلام نه خبره پښتو خوړلو هغه د ډمه وي خو ما باندې تاوانه دي کې موږ د اسلام نه خبره پښتو خوړلو هغه د ډمه وي خو ما باندې تاوانه دي کې او هغه د نوره د بلۍ ختوله نه پرېږدي څوک هغه د کور کې چېرته کښېنی بندیوانه دي کې دغه یو شعر چاته ډالی دی چې د مجرد سیلاب راولی زمونږ کلي ته دلته ودونه بیخي سخت دي لږ اسانه دي کې او د جنۍ پلار ویل عباس دې پسې خپله راشي لاس نه دې ونیسي او ځان سره روانه دي کې رایت شوی بیخي بې اندازې یاره زه درشم که ته دلته راځې او ستا غزل مې پې لیکلی د لرګي ده دغه نښه ده زموږ د دروازې تا پسې مې خوب کې دومره چغې کړي اوس مې هم کوي غوږونه انګازې تا پسې مې خوب کې دومره چغې کړي
اوس مې هم کوي غوږونه انګازې نوره تا پسې مړه کېږم ښه نه یم بینوا به اعلان د جنازې او خیر دی نور د دې بمونو ښار ته مه ځه ډېرې شوي د مرګونو اوازې په ژوندوني که راځې عباسه راشه بیا مې مه ژاړه د قبر په خازې. درمان صاحب غزل دی چې ښکلي په خپل حسن غرور کوي دغه نمرنګ خو یې ضرور کوي او ښکلو مې زړه داسې لمبه لمبه کړو لکه لمبې چې بل تنور کوي. ښکلو مې زړه داسې لمبه لمبه کړو لکه لمبې چې بل تنور کوي. زما د زړه د کلي خانه ای هی څوک دومره ظلم په مزدور کوي او هغه دې دومره کبر نه کوي نور لږ ډېر تپوس دې د رنځور کوي. عباسه هغه بوټی وچ شو درنه تا چې ویل څه کالي انګور کوي. ځمکې نه مې پورته که لږ پاس مې کا بیاره کې اوبه وڅکه ګیلاس مې کا او مه مې غورځوه جانانه مات بشم ستا د لاس بنګړی یم په لاس مې کا زه تورو تیارو کې بندیوان یم دا ثواب خو ګټه را خلاص مې کا او ته خوراک ته جوړی ای سرې مڼې ما خوراک ته جوړ که اناناس مې کا او ژوند دې ټول زما په نامه ولیکه لرې که تنها رانه آباس مې کا او سترګې دې پټې که سینه باندې دې لاس کېده یو ورنه لاندې که او بل ور باندې پاس کېده د ښکلو چم دی اکثره دلته کې ورکېږي زړونه زما تصویر واخله او زړه باندې خاص کېده زموږ د زړونو ټانکې مچلوه د مرګ خطر دی د خدای خاطرو که رقیبه دا په لاس کېده او مور در نظر شه راته نن څه تږې تږې ښکارې زما په لپو اوبه اوس که دا ګیلاس کېده مور در نظر شه راته نن څه تږې تږې ښکارې زما په لپو اوبه اوس که دا ګیلاس کېده ریباره ورشه یار ته ووایه جانان ویل چې تنخایي ختمه کو نوم په ځان عباس کېده.